او کلا چې درشما حبیب مدینه تا دیدن براکړي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا کلا چې درشما حبیب مدینه تا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکړي نازنینا رخسار کار بکلی حسینا سبحان الله او دیدن براکلی نازنینا رخسار کار بکلی حسینا رخسار کار بکلی حسینا نظر دمینی نظر دبینی با کویرات پر دینا دیدن براکلی مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه پر دینا کلا چې درشما حبیب مدینه تا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا محبوبتا پسی کړيګم دیدن براکړي نه صبرېګم سبحان الله او محبوبتا پسی کړيګم دیدن براکړي نه صبرېګم دیدن براکړي نه صبرېګم ترها غراب نشم ستا د علاقینا دیدن براکړي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا کلا چې درشما حبیب مدینه تا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا ستا تور سترګي او تور زلفان دی عجیباتان قربان او ستا تور سترګي او تور زلفان دی عجیباتان قربان دی عجیباتان قربان کلا صبرېګم ستا د حسن د جلوینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا کلا چې درشما حبیب مدینه تا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا کاش چې پخوا کی د دلدار وې غلام پمینه د دربار وې سبحان الله کاش چې پخوا کی د دلدار وې غلام پمینه د دربار وې غلام پمینه د دربار وې وای زاری غمزه دا محبوب د کور کوسینا دیدن براکړي مال یو زل دشنه روزینا دیدن براکي مال یو زل دشنه روزینا بنت فضل ستا امتی عشق تی ز ستی سبحان الله
بنت فضل ستا امتیم عشق دی ز ستی ستیم عشق دی ز ستی ستیم کدر غلم واپس بران شم جنگلینا دیدن براکے مالا یو زل دشن روزینا دیدن براکے مالا یو زل دشن روزینا کلا چه در شما حبیب مدینی تا دیدن براکے وای دیدن براکے محترم اوریدونکو دا ناتونه تاسو په یوټیوب چینل هم کتلی شئ دا چینل نوم یاد ساتئ الحافظ سټوډیو پېښور آفیشل